بښون کې سيختن تعالی په نامه ګران زکهونکو سلام خاراغ لاس خدای دې کې چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ او د صحت عامه پرته ځئ زکهونکو تاسو خاص سي په خیر راغلی و الله چې تاسو هم ټول روغ او جوړ یا چمتوي چې خپل نن نه ول واسپیل کړو ډیرخه نو کتابونه راو وسئ نن موږ څه شیلولو نن مونږ د ووم ټولګي د بایولوژي مضمون ولړو چې دا زمنګ سګم لورسته دا, دا زمنګ پینځم زم لورسته چې د یو لسمه ناتر د 18 سم پورې و پاڼه پورې پرنن نیلو واست کې مونږ ولړو زمنګ د نن نیلو واست انو اندای تانځي مهجروي او یا هم حجروی تنځي نو ځکهونکو مخکې د چلاست خو خپل نوو لپاره واست په الکو یو لاندې کته خپل تیل واست چې ولړو تیل واست کې مونږ څه شول واست برای حمایت از ما چینل بیگو را سبسکرایب کنید و سپس زنگوله را فشار دهید تا به تمام ویدیوهای درسی ما دسترسی داشته باشید و از آنها مستفید شوید. من خپل په تیر نور ارګانیلونه مو چی؟ چې چی د حجرې په کلورپلاست برخه کې نور برخې یا همدغه هر ارګانیل یا مشخصه د انډلري او همدارنګه حيواني او نباتي حجره مر سره پړتله کړلې چې دغه دواړو حجرات تفاوت یا فرق په څه شي کېده دا زمنګ د تیرلوست موضوعات په تیرلوست کې څوک کومه پښتنه نه لري نه نا. ډېر نه راځي چې خپل نن نهایل واست پیل کو لکه څنګه چې مخکې هم ویل زمنګ د نن نهیل واست عنوان د تنظیمه حجره وی یا حجره وی تنظیم په ځان دی او موجودات کې د تنظیم 160 د کونکو کچې لري تاسو پیادوی ما پته ورو لاسونو کې تاسو د ویلو چې ژوندۍ موجودات په دوه دولت یوه هجروي یونس لولار او سو حجروی ملٹی سیلولر یا حجروی موجودات هغه موجودات ته ویل کیږي چې دیویو حجره څخه جوړ شوی وي او سو حجروی موجودات هغه موجودات ته ویل کیږي چې د ګڼ شمیر حجراتو څخه ده, ده جوړ شوی نو سو حجروی موجودات یعنی ملٹی سیلولر موجودات خپل د فعالیتونو د ساسمه سرتراسي د لاره یعنی د دو دوی همغه فعالیتونه یو کارونه د دې لپاره چې په سمته اوګه سرتوريږي د تنظیم آلیسات همستر اورید یعنی یو مشخص پړاونو تبقی د پارامستر اورید تورسو د همدغه پړاونو په مطابق د دو دوی فعالیتونه په سم اتوګه سره تورسی دا څه شی دی لمړی سرخه ناسج غړی او سیستم دی غیر ته من کولای شو د اوزفنو مهم مخ خنو زکون کو پوښی چې ملټیسلولار او یونیسلولار ژوند د موجودات کوم موجودات ورکي تر دې د مخسوک کوم پوښتنه نه لري نه نا. دغه بلن وانه زمونګه ناسچ یا انساج دي لکه څنګه چې مخکه ها موبیل چې سو حجروی موجودات د خپل د فعالیتونو د عالی سطحې لپاره عالی پړاونا یا عالی مراحل میستراوري چې دا عبارت ناسچ غړې او سیستم څخه ده همدغه حجرات یعنی دوه حجرات یا مجموعه چې فقره دیو مشخص هدف لپاره کار وکړي چې میستراوري چې میستراوري نست ماستروري چې به همدغه انساج یو ځکی غړی ماستروري او همدغه غړی یو ځکی چې جوړي سیستم جوړي چې د دې موضوع په حق لور پراتلون کې موږ نو زمنګ د نننې لوس موضوع نست یا انساج او مې ولې چې د هجراتو غنښ مرچ یو ځای کار وکړي د مشخص هدف لپاره هغه ته چېل کیږي هغه ته نست یا انساج ول کیږي چې همدغه انساج په دوه دولتي حيوانيان سارج او نباتيان سارج پد نن نن له واست کې موږ یو وازه کومن ساج لولو نباتيان ساج لولو نباتيان ساج لکه څنګه چې د دیلو نوم سره هم پېدې دي چه پېدې دي نبات یعنی دغه هر ان ساج دي چې د نبات په جوړو کې اساسي برخه لري او د نبات په فعالیتونو کې هم مرسته کوي یوه ځnlm خوانساج چې اکر د لا باندېم کوله چې حیواني او نباتي باندې تقسیم کړو اوس راځو بیا همدغه نباتيان ساج هم, هم په درې برخو باندې تقسیمو بشریيان ساج اساسيان ساج همدارنګه و آی یا انتقاليان ساج چې همدغه هر برخه خپل مشخص دند د نبات په جوړښت کې لري او د دوی همدغه دند سرترا سوال د نبات د پایي اړتیا د ژوند د دوام سبب کیږي کی. رزوول بشریویان سات چې بشریویان سات سره ډول انساجه دي بشریویان سات جو تا ساتون کې انساج هم ویل کیږي د دغه انساج دند د د چې نابات د خارجي صدمات سره په امان کې اوسه دي دغه انساج زیاتره د نابات په پاڑی پا او ساقی کې زی پر ځای شي وي دي او نابات د خارجي ابیرونی آسیبو نو صدمات سره په امان کې ساتي وسره زده مو بارخه ته چې هغه اساسي انساج دي یا هم اساسي نس جن دي اساسي نس جن په عموم کې په درې ډول دي پارانشیما سکلرنشیما او بلیچیده کولنشیما ده چې دا هر ډول یې مشخص د لسرترا سوی مشخص د دوی د ځان لپاره لري پارانشیما نس جن چي دي د نابات اساسي نس جنو څخه ای بارتی او دوی د نبات په داخلك مشخص دندلري او د نبات فعال انساج څخه هم چي دي ايبسبي هم دا رنگه د پارانشيما انساج څخه د کومو حجراتو څخه جوړ شوی دي هغه حجرات نازک سلولوزي دیوال لري او پارانشيما انساج د نبات په ټولو برخو کې چي کې پیدا کیږي دا هم د پارانشيما انساج بل ډول یې کولنشيما انساج دي چې کولن شیمان ساج هم یا مشخصه د د نبات فداخل کې سیر ترسوي خو دغه انساجو مشخصه او عمومي وظیفه یا د د د چې د نبات قوی کوون کې او یا هم د نبات هغه برخه چې د نبات د زواکمنېدو سبب کې دوی تقویہ کوي هم دا رنګه کچې ترلاسه لیدلی وسی کې بعض نباتات پیچک پیچک حالت لري مثلا تاسو د انګور ساقلې د چسډولد مهم یا هم یو بل نبات د عشق پیچان فنامه تاسو هغه لیدلې ده د کچې لري تاسو پامشه وې دغه نبات یو ډول تاسووی حالت زاته غوړه کړی دي یعنی یو ډول چلری تاسووی حالت لري چې د دغه نابات هم د توشیوی حالت سبب هم د انساج دي هم د انساج دي چې نابات ته د دي ورتیا ورکوي ټولسو دغه نابات په مختلفو طریقو باندې او مختلف حالتونه ځان تغور کوي بلباره چې دا هغه سکلرنچي ما انساج دي سکلرنچي ما انساج چې دی نسبت نور انساجه ته سخت او ډبل همدارنګه کله چې په دغه انساج باندې یو څه مدته تیر شي یعنی یو څه وخت پري تیر شي چکیږي دغه دغه انساج دبلیګ یا سختي کچیر 105 شوي وي د میو په داخل کې یو ډول زړی موجود دی کنه مثلا د مانې زړه یا هم بل هر میوې داخل کې زړه لري د هم دغه زړی پوست چې شي سخت یا کلکوي ساسو په نظر ول دغه زړی پوست څنګه سختوي چې پدغه زړی کې مونږ ته د سکلرنشیما انساج خودون کړي او هم درنګ کچېره تاسو د لوبیا زړی ته پام شووي د لوبیا زړای هم د لوبیا دانه یعنی د پوسټلاند چې هغه دانه ده دا، هغه هم چې ده هغه هم سخت دا. او یا هم کا غوزن او چرمخست ته پام کړوي د چرمخست پوسټه کې هم سخت او لرګیند د دې سبب څخه ده د دې سبب د سکلرنشیما انساج موجودیت چې هم دغه سکلرنشیما انساج دا بالا سختي او د وخت په تریدو سره الله نور هم سخت او کلکي بلن وان تخپل راز اوسه تکونکو بلن وان مو وایه انتقالیان ساجدي وایه انتقالیان ساج تاسو په نظر د وایه انتقالیان ساجو دند په نابات کې څه شیدا وای ان ساج هم په دوه دولتي زایلام او فلویا د زایلام دند د د چید نابات تاریخي څخه کمدنی مواد واخلی اوساقې ته وسی په د فلويام دندس شیشو د فلويام دند د د چی همغه مواد ځای لم را وړي دي د نبات ريخې ساقې قسمته د نبات په ساقه کې هغه په پخې شیره بدل شوه فلويام هم دغه په خې شیره اخلي او د نبات نور قسمتونو ته مثلا د نابات پړنی تھیوری د نابات ګول تھیوری د نابات نورو قسمتونو ته د دغو موادو ډل د فلویم داندته دا. نو همدل لپاره چې دوی مواد انتقالوي دیته انتقالی انساج یا فای انساج هم ویل کیږي بوشه زګون کوچه وای یا انتقالی انساج کومانساج ته ویل کیږي ډیر خاطر دیدم خو څوک ما پوښتنه نلري نو ألفارين ډیر ښه نو زمنګ نننیلوست موضوعات هم دومره راځي په لاره توګه یو مرورو کړو چې کوم مهم ټکی من خپل پننانی لوسټ کې ول وست من خپل پننانی لوسټ کې د حجراتو تنظیم یا هم حجرهوی تنظیم بول وسل دا چې حجرات خپل ها مغه د فعالیتونو د تنظیم لپاره کوم مراحل من سراوري منګوبایل چې باځه هجرات چې سو هجروید یعني ملټي سلولر دي د تنظیم عالی سطحه ماستر وريده چې د عبارت دا انساج ازای اغړی او همدارنګ سیستم چې منګ خپل پنهنني لوست کې انساج ول وصل چې انساج څه شي دي د انساج ډولونه مول وصل چې په دوه ډولونه حيواني او نباتي او د ان نباتي انساج دولونه مو همول وستال چې نباتيان ساج خپل په نوبات باندې په نورو برخو باندې تقسیم شوی دا زمنګ دننه لپاره اساسی موضوعات خدای دې کړی چې نن نه له اسمو په سماتګه زیکنمی نو ستاسو نن نه لپاره زکرای یولند او کوچنی کورنۍ د همزه تاسو درکوم د نباتيان ساج نمونه واخلی او دندې ورته ولیکې د نباتيان ساج نمونه واخلي او د دې ورته ولیکي کا چیرې تاسو دا پوښتنه ته په سمته ځواب ورکړي نو دغه پوښتنه د دې سبب کیږي ترڅو تاسو یو مرورو کړ خپل پنن نیلوس کی بیا هغه وخت نه نیلوس په سمته ځدکوي نو ځکون کو دا زمونږ نه نه نیلوس خدای دې کری چنه نه نیلوس په سمته ځدکړي نو تربیه چې در از مادی بیولوژی نویلوست ولوست در کوم تاسو په پاک سیختن است. قبل از آغاز درس بعدی وقفی کوتاه گیریم.